बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहु मलगरो संगी जी तो सफाता दा छे पटुली दुनिया की नन चिदे कना दे इमरान खान पर कॉल बांधी पुरमन इत्तेजाज कीजी ए पेशावर नाबाद कुमा जी पर पेशावर की 22 लाख खाल गो इमरान खान ता दा साबित का छे मुजा होसम ए तो सरायु अंदाबो दे तो सराउ ओ मखियम दे तो सराउ ओस बो पकरा छे के वा मिलियन मार चिदे कना का जलसा कीजी मुजम नन पर कोटली खुर्द कली के दो यो पुरमन इत्तेजाज कहू ए दी दे फोरा ए मुसा चुनकी पति की कसान कान दी खो सिर्फ मौत मुझ दो इलाकाई दो गुम कली ची दी सलखाना दा कोटली कला दा दो हो जावरी शोकोट दे बख्ते दे सपरे दे डोग दे दो सुम्र कली ची दी दो सिर्फ मुझ रो विशाउ ची मुझ पे इलाकाई सता बने परमन रैली हुआ तू परमन इत्तेजाज को ओ देख पल इमरान खान सरा दा सोबित को दा गुम चे इंपोर्टेड हुकूमत रगले पे मुझ बांधे दा मुझ ता न दे मंजूर मुझा दे अमेरिकी साजिश दे मुझा दे अमेरिकी गुलामी न मानू ए मोस रे देख ली दल तक कसान हम मौजूद दी आगे सब खबर है तेरे को उच्च आगे सत्ता सुरात लड़ी हुई पीटीआई पर बोरा कैसे ही खामल कर उधर तक कि इमुस रजदा का ना दे तेरी के इंसाफ ए पीटीआई यो सरगरम रोकन आगे इमुस रजदा तक की जदा का ना मौजूद दे तो ऐसे बेशक भी जने इरशाद दा या गसर भी खबर है को उच्च आगे दी पीटीआई पर बोरा कैसे ही दादा अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम चूंकि टीम हम शॉर्ट है रुजादा मख के तरावी दी मुझ सिर्फ दो यूसु कसान रसलु जी मुझ के आगे जज्बात रोविश ही जज्बात रोबे दोषी और मुझे रोविश हूँ चिद मुश्किली चीज के ना दाऊ दन दी मुझ भी इंशाल्लाह अनकरीब पदी रुजा के लौंदे पदरी उगलो के वागाटा जलसा को मुश्तरका नो दे तरीके इंसाफ की कुम दगा हुकूमत पर गले दे ओ तरीके इंसाफ ही बिगो ने इमरान खान ने लरे को इंपोर्टेड हुकूमत रोल यो गार्ड साजिश हुई दे बरा कैसे مور زبدا خبر او کما چې دو د شپې په 12 بجې باندې د حکومت راغله دا او موږ د حکومت نه منو موږ شبا شریف زرداری او مولا نه منو مولایان منو موږ خو فضل الرحمن مولا موږ نه منو ویل نه منو چې هغه بالکل په غلط روان ده د یهودیانو په جنډا باندې روان ده او موږ اخ که نو پاکستان غوړو او د عمران په شکل کې پاکستان غوړو د پاکستان چې کدی اعظم آزاد کړه دا نو په لا اله الا الله باندې آزاد کړه دا دوی د امریکای په نوم باندې نه آزاد کړه دوی یو اسلامي ملک تا او آزاد ملک تا او موږ خپل موږ خپل لا اله الا الله ولا ملک غوړو او اسلامي ملک پاکستان غوړو وغه دې عمران هر قسم مرګیتیا موږ کوو او په هر فورم به موږ سره ویلوړو او د خیبر نو نه ساتر کراچای پورې موږ د هغه سره بھرپور ملګری یو والسلام ملګرو څنګه چې تاسو وکړو ارشاد د ډیر شي خبرې وکي چې دا 1947 کې دا چې کوم آزاد شوی او پاکستان نو دا صرف په دې نظریه باندې آزاد شوی او چې لا اله الا الله محمد رسول الله موږ صرف دې وخت د عبادت کوو د هغه نه ماسیوا بل خدای نه منو او حضور صلی الله علیه و علیه وسلم د الله تعالی اخیری پیغمبر دی او رسول دی دا دی پاکستان دا په دین نظریه باندې آزاد شو امو سره دلته کې بل چې دغه نه دی کلی مشر ویلور دی سرګرم روکن دی ارون مامو می امام مامو دی هغه سره خبره تر کو چا غای دی پی ٹی آی بورا کې سي السلام علیکم وعلیکم السلام یا کنا بده و یا کنا ساين نه نه چې موږ د کوم په دی وړو غونې کلی کې رغون شو یو د عمران خان په حق کې رویجت شو یو توسه ته ټولو ته پاته وی دی یني ضرورت نه ده توسه د ټي وی اون بو کتلې وی دی نه در سلور کوله مخکې بو مګتلې وی چې دې یو بل ته غلبي نن هغه غل چې کوم ده نو په غوځې شولو او دا حکومت چې کوم نوې پاکستان او هغه ختم کړو ځکه چې دې کې لګا د سړي جمعتونو ته سولري مرولې په دې کې چې کوم ده په هغه کې نظرې دې پوره لګا په سکولونو کې رولو په دې کې دې غریب دې پوره لګا د سړي आवाज وچا شوی او هغه دا نه غوښتل چې دې موږ دې بچو نه علاوه دې پاکستان عوام ته سمیلو شي نن بیا هغه کسان چې کوم دي لکه کپغې کې لګا زوی ما چې نواز شریف پارٹی شولا دو زرداری شو مولا شو نیشنل شو باغا شو دا چې څومره 13 14 پارٹی دی هغه دی پدې کې سلوټی وی چې هغه دی دی پر نه تلی وی چې کنه موږ به یاره پدې کې سلګه هغه وګورو خو عمران خان او ته وی چې ورور دې موسه دې داسې خلکو زه نشتا چې هغه دی یو غریب حق وای نو پدې واجی نه هغه لوړو هغه سوال سو پینځل سو غلو ته ورننه تو نو موږ یاو چې لګه راپورته شه او دې عمران خان په حق کې اواز
یاد کې چې دی کې لګه د سینې موړه د نورو کلو ته میاو چې څنګه موړه په دې وړو باندې کلی کې کوټلې خورد کې نن دا پروګرام شروع کړو نو دې اواز بو لګه د سینې ورو ورو دې دې کتره کتره نه بو دریاب جوړیږي او د ټول خلک په دې راپاسي او ان شاء الله یو به مشترکه دغه سی پروګرام کوو او دې ټول کلو او لګه د سینې زدي وړو ته میام تاسو ټول ته هم لته یې نه ضرورت ځکه نشته چې تاسو خپل خه بشور خلک ته سپاته ده چې مخکې په دې ملک کې څو وس دي نو لګه د سینې مهرباني وکړئ چې د دې غلو په هغه باندې مال تر وځي او لګه خپل ټول لګه په کورونو کې خپل مشرانو ته کشرانو ته ټولو ته دغه هغه ویرکه چې لګه د سینې عمران خان سات ویرکه نن تاسو وینئ چې په ټولو ملکونو کې د عمران خان په حق کې هغه وځي تاسو به د دې نه مخکې د چا په حق کې دغه مرا جلسې او جلوسونه نه وي لیدلي ځکه چې لګه د سینې خلکو کې لکه شعور رولو نن چې لګه د سینې ته پولیس ته لکه ویرسي او ته خپل هغه خبره کوي ته چې لکه هسپتال ته سي خپل حق غواړې دغه مخکې هیچ چا ته پاته نه وه ځکه چې بس که په هغه ته به ولاړې دغسې یو اتیم غوندې به وي لاړ وي په هسپتال کې به وي لاړ وي دغسې په تاړي کې وي لاړ وي نن شکر الحمدلله چې که هر یو کس ته نو خپل حق پښتنه کول شي او که دی لکه پاتې شو نور مزید انشاءالله تعالی نو بیا به لکه داسې تاسې ووینئ چې دا به هغه پاکستان نه وي چې کوم به پخوا د دغې غلو وو ډېره مننه خوشحاله اوسئ ملګرو څنګه چې تاسې وکتو څنګه چې تاسې وکتو په دې پاکستان کې چې کومه الله ګله شروع ده اپیډیم والا راوتي وو د عمران خان خلاف 11 پاټې یوه کاس ته پیوزه شوې وې خو هغه عمران خان د ازمري غوندې د هغې 11 پاټې او سره مقابله وکړه او مقابله یې روانه کړې ده انشاءالله او په 2023 کې به د عمران خان په باري اکثریت سره جیت وي هم په دغې سوچ باندې موږ هم راوتي یو موږ ته دا یو چند تحریک ده انشاءالله دا تحریک به موږ غټوو په علاقایي سطح باندې په درې غلو کې به موږ چې دی که نه غټ حاجي مشان چې دی که نه ریلي وباسو پای کې موږ چې دی که نه د اپلې دپلې لوکو خلکو خبرې کوو موږ ته دلته دې کلي یو بل چې دی که نه سرګرم لوګن چې دی که نه هغه ویلاړ دی اکبر کا تاسو به ګورئ په هرې وې جلسې کې چې دی که نه هغه ویلاړ دی اکبر که به یو څو خبرې وکړي چې هغه د دغې امپارټډ حکومت چې کوم په سازش باندې راغلی دی د هغې خلاف څه یي او کوم عمران خان دی د موږ حقیقي چې موږ کوم لیډر دی د 1996 نه تر اوسه پورې د هغه د پاکستان د پاره سرګل دی تاسو به کتلی وي پاکستان کې چې څومره نظام د هغه ټول ټیک ټاک کړی دی هغه سره خبرې اترې کوو چې هسې حاجی یا بسم الله الرحمن الرحیم هغه تاسو ډېره مهرباني چې په دې وړو غونې هغه باندې تاسو انتخاب راووتئ او سولیډریټي مو وکړه عمران خان سره انشاءالله په راتلونکي ټیم کې به دې نه لویه ریلی او جلسه به وتیل شي هغه به موږ که خیر وي کوو نو په دې کې خو څه د هغه خبره شته دی نه عمران خو ټوله دنیا مني د نورو غلو ډاګوانو غوندې خو نه دی هغه که نه هغه خو چې په یو ځای کې ودري نو دنیای خبرې اوري هغه هغه نه زده کړه کوي نو میر په ګوته نه پټیږي هغه خو یو ډېر لوی لیډر دی خدای پاک دې ورته موږه ژوند ویر کړي چې هغه د قوم او د ملک او د خپل موږ د اسلام خدمت وکړي خو چونکې دا خلک ورته اوس راوته دی سره یوه مولا یو مولا نه زه خو ورته مولا نه یم یوه مولا نامه سړی دی رئیس المنافقین ورته ویل شمه هغه ډېر غټ منافق دی او که تاسې ما د نورو یو ته غوسه نه راځي چې څومره غوسه ما دې په زلوریمان ته راځي ډیزل ته نو که خیر دی الله وي فتح به د عمران خان وي او 2023 کې به که خیر وي ون تر میجورټي باندې عمران خان ګټي او پی ټی آی زنده باد دلته ما سره یو بل چې دی که نه پی ټی آی یو کس موجود دی هغه سره به خبرې اترې کوو چې هغه دغه عمران خان په حوالی سره سي السلام علیکم وعلیکم السلام اقرار به عمران خان په حوالی سره سي او دا کوم چې په موږ باندې یو کرپټ حکومت رالو یو امپورټډ حکومت رالو یو سازش سره ډاک باک حکومت رالو په پاکستان باندې یو ځل بیا مسلط شوی دی باره کیسې بس زه خو به درته ډېر څه نه یم خو دغه به درته وایم چې د امپورټډ حکومت نامنظور دی موږ ته موږ هغه حکومت بیا غواړو چې څنګه عمران خان چلولو او موږ یې تو ډېره شکریا ادا کوو چې په دې ډېر لنډ تنګ وخت کې تو موږ راوغوښتلو او د ټولو دسه شرکت وکړو انشاءالله بیا به علاقایي په سطح باختې شنګړې سلیخانه شوکوټ دا ټول به موږ یوځای کوو په درېو خلو کې به یې دې نه غټه جلسه د خیره پوره من جلسه به کوو او دلته کې چې د کومې لوټې موټې دي په دې کلي کې اپله دی لکه نه او د هغې ته به مرتوړ جواب ورکوو
شو کدی نیشنل دی کدی ڈیزل دی چې کوم یو وی موږ بده عمران خان سره دغه شی ویلوړو ویلوړ یو سره بیا بو سره ویلوړو څنګه چې هغه چې ګبران نه یې موږ ګبرو نه یو عادی نه ګبروي ان شاء الله موږ به هغه سات ورکو او دلته په دې کلی کې چې سومره لوټی دی دغه ته به یو ځل بیا شي چې دی پی ټی آی حکومت راشي او غاټه لوټا به ګنور عالم ده دلته ایموس رشیدا کنه یو بل کاس موجود ده ای پی ټی آی سرګرم روغن ده ګورو چې هغه پی ټی آی په بورا کې سي بس عمران خان زندہ باد عمران دی پورا موږ سار قربان ډیر ښه ډیر ښه دلته موسره مشومان دی چونکی مشومان ګلونه دی ما مشومان سر چونکی مخکی خبرې نه دی شوی خو صرف مشومان ته ځم چې هغه په پاکستان کې سو خوښته صرف به دینه رائے خلم چې دې سو خوښته اته په پاکستان کې سو خوښته عمران خان اته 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 سو خوښته عمران خان سو ته خوښته عمران خان عمران خان عمران خان عمران خان تاسو وکړه تو کوي غټه ته دوه میک وړم نه غټه نه اوس راوځي چې عمران خان په ټولي دنیا کې په ټولي دنیا کې د عمران خان چې دا کنه ایوان اورا دا پاخیره کې پاخیره کې زدي خپل لیډر دی پورا ازړه نه د خپل لیډر دی پورا د ازړه چونکی ما دم را عمر نه ده خو ما ته چې سش بس په شو باد باندې ز چې دا کنه پو یما 1946 مینا د عمران خان سره یما ان شاء الله چې تر سو پورې عمران خان ژوند ده د عمران خان سره وما پاخیره کې عمران خان ته ایما دی ټول دی کوټلې خور دی کلی دی مشران طرف نه دو شعر زدي عمران خان دی پورا ډاله کوم اچ ځان بس فینالې کوم خپل یادونه خپل ارمان ګټم ځان بس فینالې کوم خپل یادونه خپل ارمان ګټم خلک به خپل ځان ګټي خو زه به عمران خان ګټم او ان شاء الله آئندہ بو پلان دی کلو سارا بیتی سو دو مجھے ان شاء الله واغا ٹریلی بو منکید کو او مجھ بو چدا گنا پاگے کی خبر اتر کو ان شاء الله توسی پای کی مصطفی پورا کو اپریٹ کرے سمرم چپ دی لا ریکارڈنگ کی مصر ملگری ہے اور سیس پاکستانیوں نے یقین الہ پا پاکستان کی نے پی ٹی آئی دی عمران خان سر مینا سوتے ان شاء الله دغه سی پے واوز بو نروزو سنگ چ اری وی جلسے تے عمران خان تا زون نسو ان شاء الله بیا بو اگے ویڈیو سرا زیرو جو مجھ ٹول تے اجازت رو کے پلو اللہ مصور بسم اللہ الرحمن الرحیم ملګرو په اخیره کې یو وړی کې غونډه ریکوست درنه کومه ایما چې سمرن دی پی ټی آی ټایګر دی د عمران خان باندې مینه او د مودې سوشل میډیا سره تعلق ساتي ما شپی جنې په علاقای سطح باندې تاسو په خدمات کې لګیا او کوم ځای کې چې وی زون نو سوم خپل کوشش کوم هغه کا او دی هغه کا نیکو وی هغه کا شاباده وی هغه کا جنازه وی هر ځای ته چې دا کې ناغه کا مدرسې کې ختمونه وی هر ځای ته کوشش کوم زون نو سوم ایما یو ریکوست داده چې تاسو دغه مو چې کوم چینل دی هغه تاسو سبسکرایب کړئ چې موږ آئنده هر یو ویډیو تاسو ته پښه کوالټه کې او په صحیح طریقې سره ملاوي شي اوس به چې دا کنه دینه بعد موږ غاټي غاټي جلسې کوو او به تاسو موږ سره په دې باندې ګوره نه موږ دغه یوټیوب چینل کوټلی خورد بیوټي په نوم باندې تاسو سبسکرایب کې او موږ هر یو ویډیو تاسو مخکې شیر کوو او موږ چینل چې دا کنه غاټو سی ګوره یا غیر پر ډیر ډیر مننه السلام علیکم